دا علماء کرامو عظیم احسانات تی په دې امت باندې. علم الله تعالی داسې عام کړی په دې زمانه کې لکه څنګه چې اوبه عامې دي، هواګانې عامې دي، د اسمان د رحمت باران عام دی. د علم قرآن او علم وحی لکه د اسمان د رحمت د باران په شانتي ورېده او زمونږه ستاسو دی علاقو ته او مونږ او تاسو ته او دی علماو ته مسلمانانو ته الله تعالی هغه راورسو. علما د امت رهبران دي، رهنمایان دي، په عقایدو کې، عباداتو کې، معاشراتو کې، معیشت کې، معاملاتو کې، اخلاقیاتو کې او د زندګۍ په هر شعبه کې ضرورت بنیادی د عام مسلمانانو دا دی چې رجوع الی العلماء بکی، ورنه په تیارو کې به رواني. ځکه رڼا د علماو سره ده، قرآن رڼا ده، علم الهی هدایت ته د هدایت رڼا ده، لتخرج الناس من الظلمات الى النور. نو د علماو قدر پکار دی، د دې احسان په خپل ځان منل پکار دی. زما په نظر کې د علماو لوی قدر دا دی چې موږ خپل ځان او خپل بچي دی علماو ته حواله او کامل علم که موږ نشو حاصلولی، نو چې کوم فرض عین علم دی د ضرورت مطابق په دکاندار، په تاجر، په زمیدار، په زنانو، په نارینو، په حکمرانانو، په قاضیانو، وکیلانو، دا د علماو نه زده کول فرض عین. ما په یو کتاب کې وکتل علماو ته الله تعالی څومره مقام ورکړی، فضایل موږ اورو د علماو نه قرآن ته ډک دی، احادیثو کې زموږ کتاب العلم او ابواب العلم ټول د فضایلو د علم او د علماو د هغه بنده په څومره لوی مقام د عالم او د معلم چې رسول پاک علیه السلام د هغه تشبیه ورکوي د 14 شپې د سپوږمۍ په شان دي. د 14 شپې سپوږمۍ بعضی احادیثو کې تشبیه ورکوي وي کفضل علی ادناکم، په دې سخته تیاره کې د شپې په وخت کې چې اسمان بالکل سوتری او 14 نو ستوري مخکاري، سپوږمۍ مخکاري، او ټولو ته معلومه ده چې ستوري ځلیږي رڼا کوي او سپوږمۍ رڼا کوي. د عابدانو مثال د ستورو سره ورکړی دی، رڼا یې لږه کمه ده، او د عالمانو مثال د کوكب سره ورکړی د 14 شپې، ځکه چې د ستورو رڼا تر ستورو پورې وي، د عابد عبادت تر عابده پورې دی، فایده یې لازمي ده، او د سپوږمۍ رڼا هغه د اسمان نه تر ځمکې پورې رارسي. د علماء امت دینی رڼاګانې د دنیا ګوټ ګوټ ته رسي، د دې نه بل اوچت بنده څوک کیدی شي. علماو ته الله تعالی یو مقام ورکړی دی، الله دې زموږ سره قدر پیدا کړي. ما په یو کتاب کې وکتل، دنیا کې خو علما دي، د کنز العمال حواله ورکړي په هغه کتاب او د حضرت جابر رضی الله عنه روایت ده چې دنیا خلاصه کوي، جنت کې بم جنتیان علما ته رجوع کوي، جنت کې به جنتیان علما ته رجوع کوي، او د هغه حدیث مفهوم دا بیان کړي، خلاصه دا ده چې کله ټول جنتیان جنت ته لاړ شي او په جنت کې خو نور سشتانه پابندی خو دنیا کې تیار شوی ده، مجاهده مشقت التنشت لکم فیها ما تشتهی، د اجتهاد ژوند دی. ډیره زمانه پس ماشاء الله الله تعالی به د جنتیانو نه تپوس کوي چې ای زما میلمنو، تاسو ته څه شی خو نه دی پکار، لکه څنګه چې میزبان د میلمنه سات په سات تپوس کوي. تمام جنتیان به عرض وکړي چې یا الله موږ ته خو څه کمی نه محسوسي. الله جل جلاله به ورته وفرمایي
خپل علماو ته رجوع وکړي او د علماو نه تپوس وکړي چې موږ ته څه ضرورت خو نشته. جنتیان به دې علماو ته راجم شي او دې علماو ته به وایي چې موږ ته څه ضرورت شته. علما به وایي او د قرآن آیت ته للذین احسنوا الحسنى للذین احسنوا الحسنى وزیاده ولدینا مزید. اللہ تعالیٰ جنت حسنہ را کړی هر نعمت را کړی دی لیکن موږ ته زیادت او مزید لا نه دی میلاو. مفسرین وی د زیادت نه مراد د الله تعالی ملاقات دی. ورشئ د الله تعالی نه د الله تعالی د ملاقات درخواست وکړي. د علماو په جواب باندې په جنتیان الله تعالی ته د زیارت او د ملاقات درخواست پیش کړي نو د الله زیارتونه به شروع شي. علماء کرامو ته په جنت کې خلک رجوع نو باید چې موږ تاسو خپلم عالمان شو او کني کم از کم خپل بچو خو سکو پورا عالمانو ګرځو. دا عزم خو دې ټولو کو ان شاء الله. قرآن په ناظره باندې وایي زمونږ حضرت مفتی صاحب رحمت الله علیه به فرمایل وایي د قرآن پاک سره منسوب 3 محنتونه دي. څلور د ټولو نه اول محنت ناظره ده او ناظره باندې قرآن ول دا ادنا درجه ده. د ټولو نه ادنا درجه ده. زمونږ د حقانی حضرت مفتی صاحب رحمت الله علیه به مقتدا فرمایي ادنا درجه د ناظره قرآن و د دې ادنا درجه څومره قدر دی د الله په نظر. حدیث دی په جمع الفوائد کې د طبرانی په حواله سره د حضرت انس رضی الله عنه چې کله یو ماشوم په ناظره باندې قرآن شروع کی او دی الف لام میم او سيقول او والناس ته ورسی یعنی اخیری ټکی د په زبان باندې راغی من الجنه والناس په دغه ورځ باندې الله جل جلاله کرامن کاتبین ته حکم کوي چې د دې ناظره خوان بچی د مور او د پلار د عمل نامې نه تمام ګناهونه میټاو. دا د قرآن پاک د ناظرې د ادنا درجه مقام دی نو چې اعلی درجه به نسو. دویم نمبر د قرآن پاک حفظ دی. یو سړی دی او پاغه د جهنمی کېدو فیصله وشو. د قرآن ارشاد دی کده دا ډک ځمکه سره زر راجم کی ان الذين كفروا او وماتوا وهم كفار فلن يقبل من احدهم ملء الارض ذهبا ولو افتدى به. دبانه د جهنمی کېدو فیصله شوی کده دا ډک ځمکه د ځمکې نه تر اسمانه پورې او د مشرق نه تر مغرب او شمال جنوب پورې ټول ځمکه د سرو زرو ډکه کې خو الله تعالی به دې قبول نه کړي. صرف د خپل ځان د چھړاولو دپاره د جهنم نه او زما او ستا بچي قرآن یاد الف لام میم نه تر والناس پورې دا ماشوم بچی به د خپل خاندان 10 کسان د جهنم نه راوباسي او جنت ته بیدار. حقیقت دا دی چې دا لوی مقام دی الله دې موږ ته حاصل. دریم علوم د قرآن حاصلول زمونږ علما ټول په دې باندې متفق. علوم موږ ته خو صرف قرآن یو کتاب ښکاري ناظرې ووایو حفظ یې وکړو د هغې تلاوت کړو شپه او ورځ ثوابونه بې حسابه بې کتابه دي لا متناهي ثوابونه دي دې کې شک شبه نشته. علوم د قرآن څونه دي علماء کرام فرمایي غور سره دا واورئ زمونږ ستاسو دا عقیده ده چې زمونږ ستاسو خوږ پیغمبر خاتم النبیین یعنی نبوت یوازې نبوت نه علوم نبوت اخلاق نبوت صفات نبوت د 1,24,000 پیغمبرانو علوم داوی نبوت داوی رسالت داوی صفات داوی کمالات داوی حسن او جمال ټول پټول 100% الله زموږ ستاسو په پیغمبر کې جمع کړي. حسن یوسف دمی عیسی ید بیزاداری آج خوبا همدارند تو تنها داری. دا خلاصه کوي الله جل جلاله
پخوانو پیغمبرانو ته معجزات ورکړي، هغه معجزات زمونږ د پیغمبر په برکت دغه امت ته د کراماتو په شکل کې ورکړي. حضرت ابراهیم علیه السلام نمرود په اور کې واچو، الله تعالی په هغه اور بردن و سلامن وګرځو. واقعا ټولو ته معلومه ده، علما مبلغین ښه بیانوي. معجزه و د ابراهیم علیه السلام، تفصیل ته ضرورت نشته، مقصد مې دا دی دغه معجزه ابراهیمی دا الله جل جلاله زمونږ ستاسو د خوږ پیغمبر په یو تابعی حضرت ابو مسلم خولانی رحمت الله علیه باندې ښکاره کړ. دا تابعی دی ابو مسلم خولانی د یمامي اوسیدونکی، دا د هغه عراقي اوسیدونکی دی چې اسود عنسی د نبوت دعوه کړی او دې منکر اسود عنسی نه مسیلمه ابن کذاب. دا ابو مسلم خولانی راوس ځان ته مخې ته ودرو، بخاری شریف کې قصه ده، مخې ته ځان ته ودرو. ابو مسلم خولانی رحمت الله علیه ته وی ته د الله تعالی رسول مانی؟ هغه ته وی زه کوډم، زه په غوږونو نه اورم. ابو مسلم خولانی وته زما غوږونه کار نه کوي، وته وی محمد رسول الله اخر پیغمبر مانی؟ وی او نعم اشهد ان لا اله الا الله. هغه کې مې غوږونه کار کوي. درې ځله دا خبره تکرار کړه، زما پیغمبري مانی؟ وی نه اورم، غوږونه مې کار نه کوي. پیغمبر مانی؟ بالکل منم. نه هغه کس سنمو دا ابو مسلم خولانی رحمت الله علیه داسې جری انداز چې کله به ورته ځان یاد کړو نو به نه اورم. پیغمبر هاو ناغه ته غوسه ورغله، دله څه سزا ورکول پکار دي. هغه سوچ ته راغله خبره، بیا د حق خلاف مشوره کوونکي هم ډېر عجیب وي او ناشنا مشورې ورکوي، فلاني ځای ته یې بوځئ، فلاني ځای ته یې بوځئ، هلته یې قید کوي. زمونږ شمس الائمه سرخسی رحمت الله علیه خاقان بادشاه د ترکی هغه په کوی کې قید کړی، نصیحت په وته کو نور څه خبره خو نه موږ ته چا نه څه غواړو، نصیحت یې وته په اوچ کوی کې قید د شاګردانو سره یې غمو چې زمونږ د سبق پسې کې شاګردانو دې د کوی نه आवाज ورکوي، غم مه کوئ، ما ته هر څه یاد دي، صرف تاسو دونه کوئ چې سحر راځي او د کوی په غاړه باندې چاپېره کښېنئ، زه به تاسو ته سبق د دې ځای نه وایم. بھائی دا علم په دې طریقې موږ ته را رسېدلی. نو شمس الائمه سرخسی رحمت الله علیه بغیر د مطالعین او بغیر د کتاب نه د فقه مسایل ته بیانول، د مبسوط په نوم باندې د کوی د قید په زمانه کې هغه چې په شاګردانو کوم املا کړې ده، زمونږ په کتابخانو کې هغه کتاب د مبسوط په نوم باندې په 13 جلدو کې میلاوي. یو د امام محمد سے مبسوط دی، امام محمد سے مبسوط دا د هغې شرحه ده، د دې نوم یې مبسوط دی. زمونږ علما کم کار کوي، دا داسې په مشکله باندې دا علم موږ ته را رسېدلی، موږ ته خو ډېر اسان میلاویږي. اوس خلکو رای ورکړه سم اور ته بلکې لکه د نمرود او دی په هغې کې واچو، اور یې ورته بلکې. ابو مسلم خولاني رحمت الله علیه هغې ته وغورځو، اور مړ شه. ابو مسلم خولاني ته جمدی راووت، یا نار کونی بردن و سلاما علی ابراهیم. هغه معجزه وه، دا کرامت ته د صحابه د رسول پاک علیه السلام د انتقال نه پس دا واقعه شوې. بیا دوی ته پته ولګېده، راځي اوس وګوره دی خو ما مني نه. ټولو خلقو بیا رایې ورکړه چې صاحب اوس خو ستا بېعزتي ده که دی دلته پرېږدي په دې وطن کې، نه تا مني او نه ستا سزا په ده باندې څه اثر وکړو، د اور نه بس بچ پاتې شي. جمدی ترې راووت ښه په خوشحالۍ. د دې حل دا ده چې دې جلا وطن که ضلع بدرې که ملک بدرې که وی ډېره ښه ده. بس هغه په سوارۍ باندې سور شو، لاړ روان شو، سیدې مدینې طیبې ته ځان ورسو. د مسجد نبوي په دروازه باندې خپله سواري وتړله، جومات ته دننه شو او د یو ستن سره یې 2 رکعته نفل تحیت المسجد کول. مخامخ حضرت عمر رضی الله عنه ناست دی. دا د حضرت ابوبکر صدیق صاحب د خلافت زمانه شروع ده. هغه چې داسې وکتل چې دا خو څوک میلمه معلومېږي،
د مسافر د شکل شباحت د مخ نه پته لګي چې دا ستړی دی دوړې پې پرتې دي او پیدل سفر دی. زمونږ د اکابرو داسې یو ترتیب فوراً راغی او د مېلمه سره یې مصافحه وکړه او بیا یې تپوس وکړه د کوم ځای من این انت؟ هغه وایي د فلاني ځای من الیمامه. وایي ښه د هغه ځای یو واقعه موږ ته رارسېدلې چې دغه شان چا د مسیلمه نه انکار وکړ او هغه یې په اور کې اچولی دی، د اور نه هغه الله تعالی بچ کړی دی. دا واقعه رښتیا ده؟ د چا نه تپوس کوي؟ دا مسلم خولاني بذات